بسم الله الرحمن الرحیم. د اتم درس د لغاتونو برخه، البته د اول کتاب او د 4000 لغاتونو له جملې څخه. لومړی لغت چې دا accept په معنا د منل یا هم قبلول. دوستانو I accepted the girl's very nice gift، یعنی ما د هغې جلکۍ ښایسته تحفه چې دا قبوله کړه یا مې ومنله. I accepted، ما ومنله the girl's، د جلکۍ very nice gift، ښایسته یا ښه تحفه. نو accept په معنا د قبلول یا هم منل. arrange په معنا د ترتیبول، منظمول یا په سم ډول باندې کېښودل یو شی. Please arrange the bowling pins in order so we can play، یعنی لطفاً د بالینګ پین، د بالینګ یو لوبه ده دوستانو، د هغې پینونه چې دي دا په منظمو ځایونو کې ترتیب کړه تر څو موږ وکولی شو لوبه وکړو. Please arrange، لطفاً یا مهرباني وکړه منظم کړه د بالینګ پینس in order، د بالینګ پینونه په ترتیب سره so we can play، تر څو چې وکولی شو لوبه وکړو. نو arrange په معنا د تنظیمول یا برابرول. arrange. attend په معنا د حاضرېدل یا هم یو ځای ته تلل. My sister and I attended at the same school، یعنی زه او خور مې چې ده په یو سکول کې حاضرېږو یا یو مکتب ته ځو. My sister and I، زه او خور مې attended، حاضرېږو یا ځو د same school، یا سکول ته یا یو مکتب ته، یعنی دواړه یو مکتب ته ځو. نو attend په معنا د حاضرېدل یا هم تلل. balance په معنا د تعادل جوړول یا بیلانس جوړول په یو شي باندې. We saw an elephant balance itself on a ball، یعنی موږ یو پیل ولیده چې خپل بیلانس یا د خپل ځان بیلانس په یو توپ د پاسه جوړ کړی و. په عکس کې ونی دوستان تاسو. We saw an elephant، موږ یو پیل ولیده balance itself چې خپل ځان یې بالانس کړی یا تعادل یې ساتلی د خپل ځان on a ball، په د یو بال د پاسه. نو بالانس په معنا تعادل یا هم بیلانس جوړول. contrast په معنا دی ډیر زیات توپیر یا یو ښکاره توپیر. The contrast between my parents is very noticeable، یعنی زما د مور او پلار ترمنځ چې کوم توپیر ده هغه د توجه وړ ده. The contrast between my parents، یعنی زما د مور او پلار ترمنځ چې کوم توپیر ده یا ژور توپیر چې ده is very noticeable، هغه ډیر د توجه وړ ده. نو contrast په معنا دی توپیر یا یو غټ توپیر. encourage دوستانو په معنا دی ډاډه کول یا ډاډګیرنه ورکول یو چاته یا هم تشویق کول. My football coach will encourage us when we are losing، کله چې موږ لوبه هم بایلو نو زموږ د فوټبال کوچ به موږ ډاډه یا هم تشویق کوي. My football coach، زما د فوټبال کوچ دا will encourage us، موږ به تشویق کوي یا ډاډه کوي when we are losing، کله چې موږ بایلونکي وو یا هم موږ لوبه بایلو. نو encourage په معنا دی ډاډ ورکول یا هم تشویق کول. familiar په معنا دی آشنا، بلد. The two friends were very familiar with each other، یعنی هغه دوه ملګري چې دي په خپل منځو کې ډیر سره آشنا دي. The two friends، هغه دوه ملګري were very familiar، دی ډیر آشنا یا ډیر آشنا دي with each other، له یو بل سره. نو familiar په معنا دی آشنا، بلد دي دوستانو. grab په معنا دی نیول یا هم یو شکول یو شی. I grabbed a pear from the tree، یعنی ما له ونې څخه یو دانه ناک راوشکاو یا مې راونیو. I grabbed، ما ونیو یا مې راوشکاو a pear from the tree، یو ناک له ونې څخه. نو grab په معنا دی نیول یا هم راشکول. hang په معنا دی ځوړند کول، په یو چیز کې ځړول. I drew a picture of my family and my mother hung it on the wall، یعنی ما چې د خپل فامیل یو عکس انځور کړی و، رسامي کړی و، او زما مور چې د هغه په دیوال باندې وځړاو. I drew a picture of my family، ما د خپل فامیل یو تصویر رسم کړی و، and my mother، او زما مور hung it on the wall، هغه ځوړند کړ د دیوال باندې. نو hang په معنا دی ځړول یا هم راځوړند کول. huge په معنا دی غټ، ستر. At work my father drives a hitch track، یعنی په کار کې زما پلار چې دا یو غټ موټر چلوي، یا زما پلار په کار کې یو غټ موټر چلوي. At work په کار کې my father، زما پلار drives a hitch track، چلوي یو غټ موټر یا بربري موټر. نو huge په معنا دی غټ یا ستر. necessary په معنا دی ضروری یا هم لازمی. It is necessary to have a passport when you travel to a foreign country، یعنی کله چې غواړي خارجي هیواد ته سفر وکړي ضرور ده چې باید پاسپورت له ځان سره ولري.
it is necessary دا ضروري ده to have a passport چې ولري یو پاسپورت یا پاسپورت ولري when you travel کله چې ته سفر لري to an foreign country یو خارجي هیواد یا یو بل هیواد ته نو necessary په معنا دی ضروري یا هم لازمي pattern په معنا دی الګو یا هم هغه بیلګه My pattern of brushing my teeth is the same of as most people's یعنی زما د غاښونو برش کولو کومه بیلګه چې ده یا څنګه په کومه طریقه چې زه غاښونه برش کوم دا هم زیاتره نور کسانو سره مشابه ده My patterns of brushing my teeth د دې بیلګه زما د غاښونو د برش کولو بیلګه is the same as the most people's مشابه ده یا ورته ده زیاتره نور کسانو ته نو pattern په معنا دی بیلګه یا هم الګو purpose دوستانو په معنا دی وړاندوینه کول یا پیش بینی کول یو شي Santa Claus proposed that I try to be a good boy all year یعنی سانتا کلاس دا پیش بینی وکړه دا وړاندوینه وکړه چې دی به کوشش وکړي ترڅو په ټول کار کې یو ښه هلک واوسي Santa Claus وړاندوینه وکړه سانتا کلاس دوستانو د کرسمس د انګریزانو چې کوم دغه ده مراسم دي د هغې کوم چې چا تحفې ورکوي نو هغه هغه سانتا کلاس ورته وایي نو دوی وایي سانتا کلاس پرپوزیټ دوی وایي پیشنهاد وکړي وړاندوینه وکړه that I tried to be چې دی به کوشش وکړي چې واوسي a good boy all year چې یو ښه هلک په ټول کال کې نو پرپوز په معنا دی وړاندوینه پیشنهاد کول بل چې دا پرپوز ده دوستانو purpose په معنا دی هدف یا منظور The purpose of exercising is to get into shape یعنی د ورزش کولو هدف چې ده یا منظور چې ده هغه ده چې موږ په چست یا هم په شیپ کې اوسو یعنی شیپ معنا ده into shape چې ډیر چالاکه یا هم فټ اوسو دوستانو دغه معنا ده نو purpose په معنا دی وړاندوینه کول هدف یا هم منظور Release په معنا دی خوشي کول یا هم آزادول She released the bird from her hands یعنی هغه له خپل لاسو څخه هغه مرغۍ آزاده کړه She released هغې ښځې آزاده کړه یا خوشي کړه the bird مرغۍ from her hands له خپل لاس څخه نو release په معنا دی خوشي کول یا هم آزادول Require په معنا دی لازمي یا هم یو چیز غوښتل داسې شی غوښتل چې لازمي یا په کارېدل د یو شی We require teacher to have a university degree یعنی موږ داسې یو هغه ته ضرورت لرو چې همداسې یو استاد غواړو چې هغه د پوهنتون درجه ولري We require موږ غواړو یا هم موږ لازم لرو داسې یو ټیچر داسې استاد to have چې ولري university degree د پوهنتون درجه یا هم سند Single په معنا دی یو دانه یا یو شی I have a single key in my hand یعنی زه په لاس کې یوه کیلي یا یوه دانه کیلي لرم I have زه لرم a single key یوه دانه کیلي in my hand په خپل لاس کې نو single په معنا دی یو دانه یا یو شی Success په معنا دی کامیابی بریالیتوب My daughter was a big success at school یعنی زما لور چې ده یو غټه کامیابي په مکتب کې درلوده My daughter was زما لور چې وه a big success یا غټه کامیابي at school په مکتب کې نو success په معنا دی کامیابي یا بریالیتوب Tear په معنا دی شکول یا څیرې کول یو شی It was easy to tear a paper یعنی دا اسانه ده چې یو کاغذ وشکوو یا هم څیرې کوو It is easy دا اسانه ده to tear چې وشکوو paper کاغذ نو tear په معنا د شکول یا هم څیرې کول Theory په معنا دی نظریه We talked about Einstein theory of relativity in class یعنی موږ په سیم کې د انسټاین د نسبت نظریه چې ده مطالعه کړله یا مو ویلې We talked موږ خبرې وکړې یا مو ویلې about Einstein theory په معنا دی نظریه د انسټاین کې of relativity کومه چې د نسبت په باره کې ورکړی in class په مکتب کې یا په سیم کې نو theory په معنا د نظریه دوستانو دا و د اتم درس د لغاتونو برخه کوشش وکړئ چې هر د لغت لپاره یو جمله که څه هم غلطه وي مشکل نشته که څه هم ستاسو تلفظ یا هم ستاسو هغه کوم جمله چې غلطه وه هیڅ مشکل نه لري خو کوشش وکړئ چې یو څه زده کړئ دوستانو په لغات جملې جوړولو سره تاسو کولی شئ چې لغات یاد کړئ او په ذهن کې پاتې شي که جمله ورته جوړ نه کړئ په سلو کالو کې یو لغت تاسو نه یادېږي ډېره مننه ښه وخت تر بیا چې حاضرېږو بیا به هم د نهم درس ته حاضرېږو د فعلا لپاره د خدای په امان او ښه ورځ